په دې اړه ده چې څنګه کولی شو د موبایل زنګ په خپل نوم جوړ کړو. د دې لپاره راځو د دې لینک ما تاسو ته په ډسکرپشن کې درکړی دی، دلته خپل نوم لیکو. لکه څنګه چې ما د خپل چینل نوم ټرو یوټیوب ولیکئ، دلته تاسو خپل نوم ولیکئ او بغل ته به دغه ژړ نښان دا سرچ دی دلته کلیک وکړئ. هغه څخه وروسته زه اصلي صفحې ته چیرې چې زنګ جوړیږي دلته هم 3 اپشن دي. په لومړي اپشن کې تاسو خپل نوم دلته ولیکئ. پاتې شو دویم اپشن. په دویم اپشن کې راځو کوم زنګ تاسو غواړئ تاسو په کوم نامه تاسو ته درنه لیکي. بیک اپ د کال یو سمون از کالینګ یو. زه راځم دا پلیز بیک اپ د کال دا انتخابوم. او دریم اپشن چې دی هغه د زنګ دی. زه د آیفون زنګ ورته انتخابوم. هغه ستاسو خوښه چاره یو تاسو انتخابوئ. هغه وروسته پر میک رینګ ټون باندې کلیک کوم چې لاندې د ژړ نښان دی په دا کلیک کوم چې زنګ جوړ شي. زنګ جوړ شو. راسه اوس ګورو چې واورو چې څنګه ډول دی زموږ زنګ. True YouTube, please pick up the call. True YouTube, please pick up the call. True YouTube, please pick up the call. زنګ مو واورېدی. د هغه څخه وروسته پر د ډاونلوډ MP3 په د سره نښان باندې کلیک کوو چې زنګ مو ډاونلوډ شي. زنګ ډاونلوډ شو. دلته بیا هم اورو. او د هغه څخه وروسته ځو فایل منیجر ته. فایل منیجر کې په ډاونلوډ فولډر ته ځو. هلته به زموږ زنګ پروت وي. نو ملګرو کوم زما دغه ویډیو خوښه شوي نو لایک ضرور ورکړئ او د خپلو نورو ملګرو سره شیر هم کړئ. True YouTube, please pick up the call. True YouTube.